السلام علیکم زم تاسو ورور تاسو مرګره ایزار خان او تاسو ګورې آی ای کی نیوز. نو تاسو تاسو موږ کوم مخکنی ویډیو چې واغ موږ اپلوډ کړو دا غوښتل چې نو ګوم بچو پانو هغه تاسو ډیر زیات خوښ شو. نو ماته ډیر شي کسانو بیا دا غو کو چې یو بل ویډیو جوړه تا چې پای کې دې شي خپل لومړی یا کړه لگا. نو زما ذهن ډایرک لاړو خپل کم زمون پاسورد کم تاریخي زی چې دې نو هغه دې الیداد الیداد زمون پاسورد کې دې خو دا ډیر خلک نه پیژني. دا ولی نه پیژني چې دې کم د تلو لار دا هغه لږه خراب ده او دې ته لکه لار خراب نه دا خلک ځان نشي خته او زمونږه وسته مونږ کم برڅو نه غوې مونږ دا ویډیو به دوته خامخای خیو دا یې لپاره مونږ روان شو لاړو ولاره ورانه ورسیدو هلته مونږ خپل ویډیو تیار کړو. نو راځئ تاسو هم دا ویډیو وینئ مونږ.